बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कदरमनो लिदुन को औरिदुन को द्रनो स्पेजलो गख्तलो खागलो पुख्तनो अफगानानो रुणो खेंदो जयम स्तासु बाचाजी स्तासु साबिर शाह साबिर दा स्तासु दा गक्सरा दा पुख्तनख्वा गक्जमा शामिल दे मलगरो ननज रागले यमा डेर कदरमन मलगरीला डेर द्रुन लुए लिकवाल शायर औजमु महासिर कालम निगार मलगरीला जमा पख्याल चे द पुख्तो अदब सरे द चालग रिखी हम वी द चालग तड़ुन हम वी अवलग राबिते हम वी नो द प्रोफेसर डॉक्टर इजहारुल्ला इजहार नुम्बा आगा और दले वी इजहार द पुख्तो द जदीद नज़म और जदीद गज़ल और ख़ुसूसन द हाई को योलवी नुम दे द दिन अलावा डॉक्टर इजहारुल्ला इजहार आगे शख्सियत दे चे ख़ुसूसन जमा पा हवाला जदावेम चे जमा पा ओ किताबुन सरीज़ डॉक्टर इजहारुल्ला इजहार लिख रही दग से डॉक्टर इजहारुल्ला इजहार द पुख्तो द नसर हम योलवी नुम दे जमा दा गुख्तल چې د خپل پروګرام د پښتونخوا غږ رومبه ادبی پروګرام ډاکټر صاحب اظهار الله اظهار سره وکم د ډاکټر اظهار الله اظهار د ټولو نه لوی حواله دا د چې پښتو د د کور جبه دا مطلب مې دا دی چې د د والد صاحب هم شاعر دی انعام الله جان کیس د پښتو ادب یو خ او معیاری مقصدی شاعر دے زما او دا ڈاکٹر اظہار اللہ اظہار دا رورولے یا دا تعلق ہم تقریبا سپینزہ دیر شکالہ کی گی دا ڈاکٹر اظہار اللہ اظہار سارے خبر کوما او روایتی خبر ہم نکوم مخل خبر ہم نکوم نو دا ٹولو نمخ کے ز دا ڈاکٹر اظہار اللہ اظہار لنڈ پی جنگلو سوال تے کوم چھ دے ما سر مختصر او لنڈ پی جنگلو کی ڈاکٹر سے مختصر او لنڈ پی जी डेर मनना साबिर शाह साहेब तो पखपुल रातक मांदे जमा शमला जगह कड़े था गालिब योजे की वजह ची पूछते हैं वो कि गालिब कौन है कोई बतलाओ कि हम बतलाएं क्या नो इजहारियम स्तासो रूरियम द कलम रणा सर में ताल्लुक थे द शायर खुला सर में ताल्लुक थे او د صابر شاه د زړه درزا سره مې تعلق دی دغه مې پیژن کلو دا او د ډېر تفصيلات دي ډاکټر ته بنیادی کله دې کم دی او د خاور دې کم سماجی زراش نغر اوسیدون کې ما او تنګې زما کله دې چې ډېر ثقافتي او تهذیبي مقام دی ډېر علماء پیدا کړی دي ډېر شعراء پیدا کړی دي ډېر سیاسي لیډران پیدا کړی دي او التا ادب د سیراوري کې لکه आसमान चिरावरेगी बारान चिरावरेगी और बूटी राटुकी द आजम सेब द गनी खान द ग्रान पखावर के नुम अखले नो द सिखकारी थी शायरी शोरो हाँ डॉक्टर साहब दा रातो है दिल तपी खबर पोहन तुन के उस सके पकम ओहदाई जो दिल ता जी परमानेंट प्रोफेसर हम सीनियर प्रोफेसर 21 ग्रेड के उस पर इंशाल्लाह 22 यानी ये विषतम ग्रेड विषतम के और ग्रेडों ना खुआ से बस द नज़र दो करा द मनसबु ने दी लेबल ही रची त इंसान प तंदी भी और लिरिशिते असल जमा मकाम स्तासो पजुलुन के दे और स्तासो मुहब्बत चीज़ जमा एजाजम दे और जमा ओहदम दा वालिद से बारह के रात यो मुख्तसर यो दो खबरें हो गई प्रोफेसर इनाम उल्ला जान कैस साहब द सऊदी रियाज यूनिवर्सिटी ने पी एच डी दे आलिमी दीन दे दिलतन मुख्तलिफ कॉलेजों प्रिंसिपल पाते शवे दे पुख्तो उर्दू के तकरीबन द्रे दृश किताब लिख ली दे द पुख्तो उड़ुम्बनी तवजात सीरत द कायनात स्परली लिख ले दे अगे उड़ुम्बनी सदारती अवार्ड अगस्ते हो किताब समा खो किताबों ने डेर देखो सली रिश पके छापती देखे द पुख्तो सो दिया द उर्दू देखे निम पुख्तो दे और निम उर्दू दे और दाचे पुख्तो के हम पमा मंदिर सर्च शिवे दे
او اردو جب کې رمن دي تر اوسه پورې شپږ ایم فیل شوی دی او نور روان دي نو دا په یو ژوندۍ قسمه دی دا یو ریکارډ دی تر اوسه پورې چرته په ژوندۍ قسمه دی دومره ریسرچ نه شوی په یونیسټو کې او په ادارو کې او دا په ما باندې شوی دی په هغه خدماتو شوی دی کوم چې مال ستاسو محبتونو راکړی دي دا خو سستا د ځان او د ذات په حق له خبرې شولې دا راته وایا چې اوس دی وخت کې موجوده وخت کې ستا په خاندان کې ستا په بچو کې پښتو ادب ته څوک نور راتلونکي شته او کنه ته اخیری دا عجیب سوال صابر شاه صاحب زما بچی چونکې د پښتنې مور په غیږه کې لوی شوی دی د پښتون پلار په ساعتونو کې او په لمحه لمحه ورسره ساګانې غشتې دي نو زه دا خو نشم ویلی چې ګینې خبره پښتو طرف ته نه راځي د هغې په رویو کې پښتو موجوده ده د هغې په طرز عمل کې پښتو موجوده ده هغې چې مطالعه کوي نو د اردو انګلش دغه کتابونه وروسته ګوري او د پښتو کتابونه مخکې ګوري خو هغه سنجیدګي کومه چې عمر سره راځي نو دغه د عمر ماشومان اوس مې در نه ځکه کو چې زه پخپل د دریو شاعرانو لیکوالانو پلار یم که د دریو حافظانو ځکه چې پښتو موتا دواړو له دې ژبې عزت را کړی دی نو چې موتا دواړو له دې ژبې عزت را کړی نو په کار چې دې ژبې له موږ ځکه د پښتو به شروع د کور نه کوو که نه ابولز ناستوم نو حسن فیصل زما مشر زوی دی اوس کالج کې سبق کوي ماته یو غزل روړوي دا ما لیکلې اصلاح کا نو ما ته پوهېږي کې د اصلاح ډېر ضرورت هم نه ښکاره ده خو د هغې آهنګ د هغې هغه ماحول د هغې فضا ټوله پښتنه وه او د پښتو غزلو زړه مې ورسره لوی شو زه دا نه چې د نورو ژبو د لیک مخالف یم پښتانه هر څه لیکلی شي پښتنو له خدای پاک ډېر لوی قوتونه ورکړي دي صلاحیتونه ورکړي دي هغه هر ژبه د دنیا ویلی شي په هر تهذیب باندې پوهېدی شي او د انسانیت هر اړخیزه خدمت کولی شي لاره ورته ښودلی شي دا نه خو ابتدا خو د خپل اول خپل ژبه پس ته نورې ژبې بے بنیاد عمارت خو سمون نه کا بے بنیاد عمارت خو سمون نه کا د خپل ژبې نه د مورنۍ ژبې نه ابتدا وکړه شروع وکړه آغاز وکړه په دې زه خوشاله یم په دې لاره باندې چې راتلم دا خوشبدا او ملګرو ته دی یاد چې دا ریکارډینګ هم دا مرکه هم د شپې مونږ کوو په دې لاره چې راتلم دا خسته خوشبوي وي او ډېر چمنونه دي ډېر ښکلي منظرونه دي د پېښور پوهنتون یو معیار دی د اسلامیه کالج یو لوی نوم دی د انګریزانو د وخت دا خسته خسته او لوړ لوړ عمارتونه ته یو شاعر یې د یو شاعر په دارنګ ماحول کې خو شاعرانه غزونې د هغه فکر نورې هم زیاتې کوي دومره ښکلي ماحول کې چې ته ناست یې نو ته غزلې لکه د دې نورو شاعرانو ډېرې ډېرې لیکې خامخا افتک نیمه کې غزل لیکي او کنه درنګ زکه چې دا ما صبر شاه زه پزن قد غن نه لګولې چې زه به کینم پروګرام به جوړوم او غزل به لیکم نه غزل بخپل خلکو باندې ځان لیکي ساسو بخپل هم تجربه دا یو ډیر فطری سیز دی دا یو الهامی سیز دی نو دې کې شعوري کوششونه هغه بې ځایه وي او زه خو چې د کور نه وزمه نو سندریزه فضا وي غزلزاره فضا وي نو زه په غزل کې سفر کوم په غزل کې کلاس اخلم په غزل کې مطالعه کوم په غزل کې ودکیږم په غزل کې پاسم نو زما خو ټول ژوند غزل غزل شوی دی نو ډاکټر صاحب خان نو دا خو ډیره ښه فضا کې د غزل په فضا کې ژوند کې او ریشا خبره دا ده چې زما خپل دا خیال دی چې په پېښور خاصې ما غدا یو سندرم ده چې پېښور خو پېښور دی کنه خو پېښور کې د پېښور د پوهنتون یو خپل مزه ده خپل خوند دی او خپل یو حیثیت هم دی دې باره کې صابر شاه صاحب پوهان وایي چې یو بے وقوف سړی هم پکې یو لارې مند راشي او په بله وزینو په هغه کې چې نو د څه نه رڼا راغلی وي ډېر پوه شوی وي او بل دا چې صابر شاه صاحب یونیورسټۍ ته راغلی دی هسې هم زمونږ ګاونډي دی نو په غزل کې د نور تغزل اضافه کړې ده ستاسو خپل وجود هم د نوک نوال تر ویښته پورې چې نو غزل غزل دی زه ماشوم په دې پېښور یونیورسټۍ کې لوی شوم
او بیا دا دی بوډام شوم او اختیار خبر دا چې خو د سحر واک او ورزش له هم راځم ډیر خوګ را باندې لګي ډیر خراب باندې لګي او دا چې څومره شاعری تقریبا ما کړې د نوم په دې ګلدارو کې او دې چمنونو کې مې کړې ده نو بس بیا خو د غزل خبر راغ بیا به خو درنه غزل او کتاب نه هم کوستاسو په یاد نه درځي بسم الله الرحمن الرحیم یو غزل دی ارشاد چې مطلب ز امختا په هیڅ یو جام نه یې مزار د شما ز امختا په هیڅ یو جام نه یې مزار د شما خو غرزیدلې په کوم ګام نه یې مزار د شما خوګ غرزیدلې په کوم ګام نه یې مزار د شما او افسوس په دې راشي چې خلک په یقین هم وکي افسوس په دې راشي چې خلک په یقین هم وکي زه د دروغو په الزام نه یې مزار د شما زه د دروغو په الزام نه یې مزار د شما او چرته چې ته غواړې هم هلته به ولاړ یم زه چرته چې ته غواړې هم هلته به ولاړ یم زه زه په درشله او په بام نه یم زار د شما زه په درشله او په بام نه یم زار د شما او د خپل مینې عظمتونه مې ژوندۍ وساتل زه قتل شوی یم ناکام نه یم زار د شما زه قتل شوی یم ناکام نه یم زار د شما او زه د ګلاب غوندې اظهار پاکیزه اوسېږم زه د خوشبو غوندې بدنام نه یم زار د شما ډېر ښه ډاکټر صاحب ډېر ښه زما یو دو برخې کتابونه چاپ شوي تا ته پته د جنازې او دا جنازه نگاری او وخت نه دا یو صنف ما نوې پښتو کې دا به وچې ایجاد کړی دی زه یو جنازې ته ډېر پخوا تللی وم او هغه جنازه د ډېر لوی پښتون وه خو چې ما وکتل نو په هغه کې یوازې ته وې هغه جنازه کې نور لوی نور پښتانه نه وو او یوازې ما ولیدې چې ته وی د بادرشاه ظفر کاکا خیل دا هغه پښتون و چې د چا جنازه ما لیکلې وه او د ده جنازه کې یو پښتون هم نه ښکارېده او ډاکټر اظهار و بیا یو وخت کې ما سره پس خبرو کې تا وویل چې بادرشاه ظفر کاکا خیل چا چې پښتانه د تاریخ په رڼا کې لیکلې دي بادرشاه ظفر کاکا خیل سره ستا هم سرشته وه نو ته دې باره کې څه معلومات ملګرو ته ورکولی شي یو خو د ټولو نه لویه رشته د قلم رشته یې د علم رشته ده د ادب رشته ده دویم زما سخرګنې چې دی نو هغه ده د هغه په زوی باندې زما د خواښې خور واده ده او بس ګنډلې رشتې دي د هغې مقبره چې کومه ده کاکا صاحب سره چې کومه لګېدلې مقبره ده نو دا د هغې مقبره ده د بهادر شاه ظفر صاحب او بل فهیم شاه ظفر صاحب زما ډېر ښه دوست هم دی ملګری هم دی او دا وایي که نه چې کاڼي را واخلي ملغلرې پرېږدي نادان کتل ته د دریاب ورسي نو د هغوی هم رشته ده ورسره نو زما د رشتې ورسره د درې طرفو نه را دغه شوي دي ګنډلې شوي بل حسینه ګل هم زمونږ په یو حوالې سره په سرګنې سره په رشته کې چې نو تړلې ده او ما سره په ادب کې تړلې ده نو دا یو بل سره ګنډلې رشتې دي او اوړي روړي یو بل سره چې نو نورې مضبوطېږي او هر یو کس چې داسې سترګې پورته کړي نو بهادر شاه ظفر صاحب ورته چې نو بهادر شاه ظفر کاکا خیل ډېر لوی سړی او ډېر لوی محقق و دا هغه ظفر اللغات ښه دا هغه ظفر اللغات بیا پښتانه د تاریخ په رڼا کې خو بدقسمتي دا ده چې دا دومره لوی پښتون هیر شوی دی ځکه هیر شوی چې د هغه د وفات نه پس په هغه باندې زما په خیال چې یو قوي او لوی سیمینار قدر هم ونه شو ښه اظهار صاحب دا راته ووایا چې هایکو کې د څو کتابونه چاپ دي ځکه چې ته هایکو ګانې هم ډېرې لیکي هایکو د جاپان صنف دی دلته راغې سنګ راغې په کوم صورتونو کې راغې دا یو ځان له قصه ده خو ما پکې درې کتابونه زما چاپ دي راته غوږونو کې بنګړي شړنګ ویړم بنې کتابو بل وو کاڼي د ګل په لاس کې خوند نه کوي او دریم کتابو ستا د ځوانۍ تصویر په خوب وده دی نو دا درې کتابونه زما چاپ دي
کم سو یو سو نور مشهور کتابونه دی کم دی کم کم دی پدې کې نواز طاهر صاحب چې نو بیا کتاب لیکه نه نه استاد کتابونه نامه ته ماته وا زماره کتابونه خاجي سترګو کې خوب د ګدر پاتې نشو د پښتو چې کم کتابونه دی اوازونه او دایره په ساحل د نظر دغه د ګلاب لسم پانا دلته دا دوه پراته دي زمکې د اسمان رنگونه روړي دي او زخم د ګلاب د چم سندره شو داسې ډېر دي چې نو هغه نومونه خو ماته اچانک نه رایادي ځکه چې یو پوره دورانیه او یو دور پہ تیر شوی دی او زمونږ ذهن بل نور حوالو کې مصروف شي نو هغه سیزونه لږ پس منظر ته لاړ شي خو به هر حال په خپل ځای باندې چې نو ټول هر څه پرته دي یو خبره دا ده چې ته خو د اردو ډیره ښه شاعري کې او اردو کې ملي کې دا راته چې فارسی چونکې د فارسی ته خو یو پروفیسر یې یو فارسی دلته د فارسی کلاسونه مغشتری شنو فارسی کې درزی فارسی کې دیم چرته لیکل کړی دی کنه ځکه چې د افغانستان ملګرو سره هم ستا زما خو کم از کم زما ستا چې د کم وخت نه دوستانه د نو دا رفی صاحب دی او دا ټول راضی او دا ټول د مو سره ناس پاس وی تعلق د دی ورته نو فارسی کې دی هم سره لیکل کړی دی کنه صبر شاه صاحب تاسو ته پته ده علم او ادب سره تعلق دی فارسی دومره لوی ژبه ده دومره غنی ژبه ده که د فارسی ادب مونږ یو طرف ته کو نو د دنیا علمی حیثیت به د نیمې نه کم پاتې شي ادبی حیثیت به د نیمې نه کم پاتې شي تاسو وګورئ لوی لوی شاعران دي ادیبان دي حکایت نگار دي تاسو ته دا تجربه هم دا حبیب الله رفیع صاحب به هم راته تاسو سیمینارونه هم کړی دي هیوادمل صاحب به تاسو ورته را ناستو منجاور احمد زیار صاحب به ناستو دا کو یو طرف ته د پښتو ادب لوی نمونه دي نو بل طرف ته د فارسی په غیږه کې لوی شوی نمونه دي نو فارسی نه زده کول خو یو جهالت دی نو خدای پاک د دغې جهالت نه زه په فاصله باندې ساتلی یم او افسوس په دې راځي چې څومره سفر مال کول په کارو هغه مې اونکه او د دنیا په ټولو ادبونو کې کو تاسو وګورئ چې د انسان د پاره مؤثر دی او د دننه نه رڼاګانې راوباسي نو هغه د فارسی ادب دی چې رونکی یې انسان انسانیت ته لاره ښیي نو هغه د فارسی ادب دی او په داسې انداز کې نه چې ناصحانه انداز دی بلکې داسې انداز دی چې هغه حکیمانه انداز دی او په غیر محسوس طریقې سره خلکو ته لاره ښیي ډاکټر صاحب اوس حالات څنګه دي اوس چې د کرونا ماحول دی نو دا راته چې د پېښور پوهنتون دا چې کومې علمي ادبي سرګرمۍ دي دا خو به زما په خیال په ټپه ولاړې وي ډېره حده پورې متاثره کړې دي یو خو کمال احتیاط کار خراب کړی دی او بله دا چې د بعضی خلک بیخی اړو احتیاط نه کوي هغه هم کار خراب حکومتي دولتي بندیزونه به وي هغه شته او د پیغمبر ارشاد دار چې خیر امور اوسطها تاسو په خپل کارونو کې میانه روي او یا اعتدال وساته نو دا عدم اعتدال سره لږ کار خراب شوی دی او یونیورسيټي خو چونکه حکومتونو فیصلې دي بندې کړې دي نو کلاسونه کله آنلاین وي زه چې اوس راتلم هم په ډیرو پاټکونو راوړېدم زه په ځای ناکې وي نو زما په خیال چې د دې وجه هم دا ده چې لږ احتیاط پکې کی او نو هغه شاعر وی چې معجزې سوچ سے نہیں ہوتے جو بھی کرنا ہے ناگہاں کر دے نو پکار دی چې احتیاط شي خود احتیاط حیزه نه لگے دل پکار انسان تا دومره په الله باندې توکل پکار دی چې ټیک ته احتیاط سنت طریقه ده او توکل هم سنت دی خو اوس په دې کرونا ماحول کې هم دو سیمینارونه وکړل د ایمل خان بابا او د میرویس نیکه پکار دی چې داسې علمی چې مون وای چې د پښتو سفر جاری وي د پښتو سفر به جاری ساتو په هر حواله چې د انسان کیفیتونه بدلی کې دوی کې هارمونل چینجز راځي چې د علم رڼا راځي او د انسان په ذهن باندې چې نو هغه مانوي کیفیتونه تاریکی کې نو د کې دن تبدیلی راځي بیا بیمارې د ته دوم رسنه شي ویلې ډاډه پنه شي راتلې یا دا رڼا چې موجود دی کنه نو د تیری تنبیه کې په کې د بیمارو تیری هم وي
نو تاسو خو ډیر ښه کار کړی دی او زه ستایم، بلکې زما خو چې څومره یاد دی ماشوم وم او تم ماشوم وې او اوس دې حد ته رو رسیدلو. استاد لاس نه قلم چرته غورځېدلی نه دی، گنی کوششونه خو ډېر وشو چې دا دې وغورځولی شي، نو سر نه دی پټکې نه دی غورځېدلی، د لاس نه دی قلم نه دی غورځېدلی، خو د زړه زخمونه پکې تازه کېږي چې وایم. صبر شاه صاحب، مطلب چې زه به خاموش یم کردار زما خبرې کوي، زب خاموش یما کردار زما خبرې کوي، سر کومې غس د خودستار زما خبرې کوي. وا او پرونه سوري هم زما په کانو غټو وشتل، نندا دې وګوره ټول خار زما خبرې کوي. وا پرونی سوري هم زما په کانو غټو وشتل، نندا دې وګوره ټول خار زما خبرې کوي. او دغه سړی باندې مې شک دې تر تمړ مینه کې ما ته چې ګوري او بار بار زما خبرې کوي. او شیر دے صابر شاہ صاحب چې په جون کې هیڅ قانون او قاعده نشته دی، چې په جون کې هیڅ قانون او قاعده نشته دی، هغه به څنګه په معیار زما خبرې کوي؟ ټول انتخاب هغه به څنګه په معیار زما خبرې کوي؟ هیڅ قانون او قاعده نشته دی، هغه به څنګه په معیار زما خبرې کوي؟ او زه څنګه ومنم چې ما سره مینه نشته، کور ته چې ځي په ټوله لار زما خبرې کوي؟ وا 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 زه څنګه ومنم چې ما سره مینه نشته، کور ته چې ځي په ټوله لار زما خبرې کوي؟ او مقتدر صابر شاه صاحب چې زما د مینې نور لدین لوی ثبوت نشته دی، که خاموشي دا کې اظهار زما خبرې کوي؟ زما د مینې نور د دین لوی ثبوت نشته دی، که خاموشي دا که اظهار زما خبرې کوي؟ ډیره مننه، ډیره مننه ډاکټر اظهار الله اظهار صاحب. الله دې ستاسو عزت او ساتي په کور کې، د برکت قدر منو ملګرو، داو زما خوږ ملګری، ډیر زما نږدې زړه ته راتیر ملګری، پروفیسر ډاکټر اظهار الله اظهار، په دې تور نیمه شپه کې زه په دې ډیرو پاټکو راوړېدم او د ډاکټر صاحب خواله راغم، دیدن راغم، د ماته قدر راکو، زما د یور وایس تاسو د ټلویزیون کیمرامینانو ته قدر را ورکلو. الله دې د عزت ساتي ملګرو، ان شاء الله چې د پښتو د ژوند د مینې او بقا دا سفر به همداسې جاری وي. هر اونۍ هر هفته به د نو نو پوهانو لیکوالانو شاعرانو سره همداسې حاضر یو، ستاسو په غږ کې به د پښتونخوا غږ شاملو او د خپلې ژبې دا سفر، د خپل ادب دا یون به همداسې دوامدار ساتو. الله دې ستاسو عزت ساتي، دا الله پامان.